السلام عليكم شاهين كليك شانل كليك تحل كلي ويو امير ورم چي تاسو طول بار وجرو خوشالة وي جوان پا مزو كي بوي پا سوسل ميديا باندي يو دير زيادة افسوس ناكا واقعنا مخيطة شوي دا دير زياد دا غم خبر رخور شوي دي چه پا لانگ مارچ كي دننا دا پاکستان تخليق انصاف چيرمين جناب عمران خان باندي قاتلان خملة شوي دا عمران خان سيف سلور دازا لگي دره دي او پاسپتال کې ډیر زیات په بد حال سره پروت دی. دغه څلور ډزې پې چا کړي دي، نور پکې څوک څوک کسان زخمیان دي، نور څو وفات شوي دي، څو شهیدان شوي دي. ټول حقیقت به تاسو له زه دلته په دې ویډیو کې درکوم. زموږ دا ویډیو خامخا وګورئ چې مکمل حقیقت نه ځان خبر کړئ. دغه رنګې نورو معلوماتي ویډیوګانو په زموږ شاهین کلک چینل سبسکرایب کړئ نشان خامخا واقعي زموږ خلیواني معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره ملاویږي. ډیر زیات د افسوس مقام دی، ډیره زیاته افسوسناکه واقعه له مخې ته شوې ده. د پی ټی آی چیر من جناب عمران خان دوستان او سابقه وزیر اعظم جناب عمران خان سے باندې قاتلان حمله شوی دا چې په هغه قاتلان حمله کې جناب عمران خان سے پس دوه دوان خو باندې دوه دوه ځله کېدلې دي، ډیر زیات زخمی دي. ور سره سینیټر پیسل جاوید خوم لګیدلې دي، هغه په دې مخ باندې لګیدلې ده، هغه نه ډیره زیاته وینه تړې ده. او یو ایم پی اے اعزاز چیما چټا دوستانو چې د پنجاب ایم پی اې دی هغه شهید شوی دی. دوستانو دا کوم کسان چې شهیدان شوي دي الله دې د هغوی شهادت قبول کړي، کوم کسان چې زخمیان دي الله دې هغوی د روغ جوړ صحت ورکړي. دا چا کوم کس چې په دوی باندې فایرنګ کړی دی او چا نیولی دی نو هغه ته موږ سلام کوو. کوم کس چې نیولی دی هغه ابرال نامه ده، هغه ابرال ته موږ سلام کوو چې دغه قاتل یې راونیو او دغه قاتل دغه ځینه ونه تښتېدو. دوستانو قاتل چې په کوم وخت کې فایرنګ وکړو د هغه د فایرنګ نه بعد هغه ابرال الک تینه تمانچا راخ کړه، هغه لاس یې تینه راخ کړو او سړک پسې راومږو او هغه ګیربتار کړو. هغه کس اوس د پولیسو په ګریب کې دی. پولیس وایي چې ډېر ځل به موږ تاسو ته راښکاره کړو چې د کار د چا په وینا باندې کړی دی، د کار د چا په وینا کړی چا رالیږلی دی چې پنځه ورشه او ډانګ ماچ وله خراب کا. دوستانو ټول حقیقت به تاسو ته زه په بله ویډیو کې درکوم. دغه رنګې نورو معلوماتي ویډیوګانو لپاره زموږ شاهین کلیک چینل سبسکرایب کړئ نشان خامخا واخلئ. زموږ هر یواني معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره ملاویږي. وسلام.